For more videos, please subscribe our channel. د ټوفل ازموینې په حق له بشپړ معلومات سلامونه او نیکی هلی په انفو باکس افغانستان چینل کې تاسو ته لیوینه ویډیو سره خراغلاس وایو. هیله ده چې د ویډیو تر پایه سره مل اوسئ. ټوفل هغه ازموینه چې تاسو د انګلیسي ژبې وړتیا په نړیواله کچه ازمایي، او هغه کسان چې په دغه ازموینې کې بریالي شي نو په پوهنتون، ښوونځي او داسې نورو ځایونو کې چې یاد ژبې ته اړتیا وي خپل ستونزې په بشپړ ډول حل کولای شي. او همداراز ټوفل د نړۍ په لویو شرکتونو کې د دندې په موندلو او د نړۍ په لویو پوهنتونونو کې د زده کړو د فرصتونو په برابرولو کې هم غټ رول لوبولی شي. نو راځئ چې د ټوفل ازموینې په حق لا ډیر پوه شو. ټوفل ازموینه د نړۍ په 130 هیوادونو کې د کابو 8500 علمي مؤسسو او پوهنتونونو اعتبار لري چې د امریکا، انګلستان او اوسترالیا د نامتو پوهنتونونو په ګډون د نړۍ د 109 نامتو پوهنتونونو لخوا رسمیت پیژندل شوې ازموینه ده. په ټوفل ازموینه کې د نمرو د ورکړې سیستم په ټوله کې د ټوفل ازموینې نمرې 140 دي او څلورو برخو ته ځانګړي شوي دي. رایټینګ یا د لیکنې برخه 13 نمرې لري چې له 40 څخه تر 13 پورې د بریالیتوب نمرې دي. سپیکینګ یا د وینا برخه 13 نمرې لري چې له 26 څخه تر 13 پورې د بریالیتوب نمرې دي. لیسننګ یا د اورېدنې برخه هم 13 نمرې لري چې له 22 څخه تر 13 پورې د بریالیتوب نمرې ګڼل کیږي. انټرویو یا له ښوونکي سره د مرکې برخه 13 نمرې لري او د ښوونکو له لورې نمرې ارزول کیږي. ټوفل ازموینه په دریو بڼو اخیستل کیږي. پی بی ټی یا د پاڼې حضوري بڼه، سی بی ټی یا د کمپیوټر حضوري بڼه، آی بی ټی یا آنلاین انټرنیټي بڼه. په یادو بڼو کې تر ټولو زیات آی بی ټی یا آنلاین بڼه د ټوفل ازموینې د اخیستلو لپاره کارول کیږي. ټوفل ازموینه په یوه ټاکلې ورځ اخیستل کیږي چې 4 ساعت او 10 دقیقې وخت نیسي. په ټوفل ازموینه کې څوک ګډون کولای شي؟ هغه کسان چې غواړي په یاد ازموینه کې ګډون وکړي لږ تر لږه یې باید 12 ټولګي پای ته رسولی وي. د ټوفل ازموینه څو چانسونه لري. په نړۍ کې دا ازموینه په کال کې 50 ځلې د ټاکل شوو مرکزونو لخوا اخیستل کیږي، او هر څوک کولی شي چې 12 ورځې وروسته له وروستۍ ازموینې څخه په یاد ازموینه کې بیا ځلې ګډون وکړي. هیره دې نه وي چې په ټوفل ازموینه کې د ګډون لپاره د ټاکل شوي فیس ورکړې ته هم اړتیا شته. افغانستان کې یاد فیس 200 امریکایي ډالره ټاکل شوی.